بسم الله الرحمن الرحيم. دوستاد محترم او ده طولو همسنفیان و فایجازا دایجی بی کچی رخصتیانی فخیر تیریری او ده رخصتیان ساخمو ازمی استفاده کردیری ده داغا ویدیو انوان دی ده هسپیتال پروژیکت ازمار ده اتم سمستر ده دیزاین ده پروژیکت موضوع چی ده اغا هم هسپیتال دی نو لکه څنګه چې نور هم صنفیانو خپل کارونه مخته وړي دي زه هم په خپل نوبت سره راځم د خپلې پروژې د اول فروسیس چې هغه د فورم انتخاب دی په دې دفاع کوم نو هر هغه څوک چې دا ویډیو ګوري هیله کوم چې یو څه ترې زده کړي که چیرې د دغه ویډیو په محتوا کې کوم نظر لري خپل نظر دې هم وروسته ورکړي فور دې باندې نو استاد محترم لکه څنګه چې تاسو په جریان کې یاست زموږ د پروژې پروسیس خو نه دا رقم و چې لومړی مو د ساحې څخه ویزیټ کوئ بیا مو وروسته پر فورم باندې کار کوئ او د هغه څخه مو وروسته بیا زونینګ کوئ سارټ انالیسیز مو کوئ او د هغه څخه مو تر ډیزاین تر اخري برخې پورې کار رسوئ نو دا چې زموږ د پروژې یا هم زما د پروژیکټ چې ګروپ نه دی بلکې په انفرادي ډول باندې مختول کېږي د ساحې د نظارت کار خلاص شوی دی اوس کار یوازې پروسیس د فورم سټیپ ته رارسېدلې ده چې د فورم دفاع ده د فورم تشریح کول دي نو بیا وروسته د خیره د زونینګ او د سایټ انالیزیس او د 3D او الیویشن پلانو پرې کار کېږي نو دلته چې کوم فورم ما انتخاب کړی دی کوم فورم چې تاسو په دې شکل کې وینئ دا شکل د ماهي شکل دی یو قسم ماهیان دي په سمندر کې پیدا کیږي د سټار فیش په نامه سره یادیږي چې زه تاسو ته هغه حقیقي شکل هم وړاندې کوم په حقیقت کې دغه ماهي چې پیدا کیږي هغه طبیعي شکل یې هم په دې شکل وي یا هم په دا شکل باندې وي دې ماهي ته موږ تاسو په انګلیسي اصطلاح باندې سټار فیش وایو نو سټار فیش ماهي چې د هسپیټال لپاره یو ډېر ښه فورم دی دا چې د ده ځانګړتیاوې څه شي دي هغه کېدای شي زه په پوهنتون کې تشریح کړم لومړۍ موضوع د دې فورم په دفاع کې دا ده چې ولې ما د طبیعت د عناصرو څخه استفاده وکړه ولې ما د طبیعت د اشکالو څخه استفاده وکړه ولې مې د هسپیټال لپاره د انسان د اعضاو څخه استفاده نه کوله دا یو دلیل دی چې کدای شي اکثره محصلین یا هم نور مهندسین په دې ارتباط باندې نظر ولري زما هدف د طبیعت د عناصرو څخه د انتخاب یو دلیل دا دی چې زه غواړم د هسپیټال په پروژیکټ کې د انسان او طبیعت تر مابینځ اړیکه جوړه کړم د انسان او طبیعت تر مابینځ غواړم چې یو بانډینګ جوړ کړم دا چې انسان د طبیعت څخه چاره نه لري ټول ژوند یې پر طبیعت یا هم پر خپل محیط باندې ولاړ دی نو همداسې انسان د طبیعت تابع دی او د طبیعت څخه بېله ژوند کول ناممکنه ده اول دلیل چې د هسپیټال د پروژیکټ لپاره په دغه فورم کې چې زه لرم هغه هم د انسان او طبیعت تر مابینځ اړیکې جوړول دي دوهم دا چې ما د سټار فیش فورم انتخاب کړی ځکه موږ په طبیعت کې ډېر هغه که په نباتاتو کې جو که په حیواناتو کې چې موږ تاسو مختلف فورمونه لرو نو ولې ما د هغوی نور فورمو څخه استفاده نه کول که څوک کدای شي پوښتنه وکړي چې د سټار فیش څخه دې استفاده کول ولې چې د عادي ماهیانو څخه کوم ماهیان چې موږ تاسو لرو ولې د هغه څخه استفاده نه کول نو زه راځم دې پوښتنې ته جواب ورکوم لومړی دا چې د سټار فیش فورم چې دی هغه د هسپیټال لپاره یو ډېر ښه فورم دی ځکه دی په خپل جوړښت کې وینګونه لري یا هم په پښتو اصطلاح باندې وزرونه لري دا وینګونه د دې بایس کېږي چې موږ په هسپیټال کې واردونه جلا کړو که چېرته انجینر صاحبانو یا هم مهندسینو په ساحې څخه ویزیټ کړی وي کدای شي دې ته دغه یو مشکل په ساحه کې هغه هسپیټالونه چې واردونه سره جلا نه وي کنیکټډ وي کدای شي دا دې ته دا مشکل په نشه شوی وي چې په هسپیټال کې موږ تاسو باید کوشش وکړو چې واردونه باید سره جلا کړو یعنی جراحي وارد باید نسایي وارد څخه جلا وي نسایي وارد باید
عمومي وفيدي واسخه جلاي يعني په مجموع کې کله چې یو هسپتال ډیزاینی دی د وارډو کمبینیشن بعد په دې شکل باندې وي چې یو د بل څخه بعد مزایم نس نو کچیر مو تاسو دغه شکل ته وګورو په دې شکل کچیر مو تاسو د فوینګو کې وارډونه ډیزاین کو نو دا وارډونه یو د بل سره هیڅ مزایمت نس کېدلی یا په بل اسلام باندې یو پر بل باندې منفي تاثیرات نس اچولی دا یو دلیل سو. بل دلیل چې زه د سټارفیش څخه استفاده کوم هغه په دې خاطر باندې استفاده کوم چې موږ تاسو په طب کې ځینې ناروغۍ لرو او د هغوی ناروغۍ لپاره علاجونه هم لرو چې هغه علاج په درمل نه بلکې د طبیعت څخه په استفاده باندې یا هم د طبیعت څخه په مشاهده باندې هغه مریضان د منځ یو قسم مریضي ده چې د په ځینې انسانانو کې پیدا کیږي چې ځینې وخت کې انسانان په مینټل یا هم روحي مرضیاتو باندې اخته کیږي دغه روحي مرضیاتو د منځ وړلو لپاره ډاکټرانو تحقیقات کړي دي چې د دې تحقیقاتو د منځ وړلو لپاره لومړنی شی چې دی طبیعت دی د طبیعت سره اړیکې جوړول دي نو هغه کسان چې روحي مرضی لري ډاکټران د هغوی لپاره هدایت داسې فرمایي چې تاسې یو د اوبو ډنډ جوړ کړئ د اوبو یو حوض ته ولاړ شئ نو په دې حوض کې تاسې ماهیان ایله کړئ کله چې دا ماهۍ ستاسو د پښو سره په تماس کې کیږي یا هم د ماهۍ خوله چې کله ستاسو د پښو سره په تماس کې راځي نو په دغه وخت کې دغه د ماهۍ چیچل د انسان دپاره یو قسم خوند او مزه ورکوي نو دغه فیلینګ د دې باعث کیږي چې انسان د روحي مریضانو څخه یا هم د روحي مشکلاتو څخه خلاص کړي نو په دې خاطر چې ماهۍ د انسان دپاره یو د درمل باعث ګرځي نو په دې خاطر زه هم راولاړ شولم د ماهۍ د فورم څخه مې استفاده وکړله دوهمه ګټه د دې فورم دا ده چې موږ باید داسې اشکال په هسپیټال کې کار نه کړو چې کوم وخت کې چې مریض د هغه څخه مشاهده کوي هغه ته نور هم د غم احساس ورکوي موږ تاسې باید داسې فورمونه انتخاب کړو چې هغه انسان ته د خوشحالۍ احساس ورکوي نو د طبیعت عناصر چې دي په مجموعو کې انسان چې کله هغه ویني هغه ډېر خوشحاله کوي هغه که په نباتاتو کې او که هم په حیواناتو کې وي بل دلیل چې زه د طبیعت عناصر څخه استفاده کوم هغه دا دی چې موږ کوم درمل چې جوړوو هغه اکثره مواد د طبیعت د عناصر څخه استفاده کیږي هغه که په نباتاتو کې وي او که هم په حیواناتو کې وي ځینې درمل دي چې موږ تاسې د هغوی د جوړولو لپاره منرالو ته ضرورت لرو پروټینو ته ضرورت لرو شحمیاتو ضرورت لرو نو په ځینې اوقاتو کې د نباتاتو څخه استفاده کیږي او په ځینې اوقاتو کې داسې د حیواناتو څخه استفاده وسي نو په دې خاطر چې طبیعت د انسان لپاره درمل دی نو زه هم د طبیعت عناصر څخه استفاده کوم تر څو د هسپیټال سره یو ارتباط پیدا شي دا هم هغه دلایل و چې ما د طبیعت د فورمو څخه استفاده وکړه اوس راځم د دغه فورم و مثبت او منفي نقطو ته چې په دغه فورم کې مثبتې نقطې کومې نقطې دي او منفي نقطې کومې نقطې دي صحیح دي دغه د طبیعت او د انسان تر مابینځ اړیکه جوړول چې دا خو بیخي ښه خبره ده خو اوس په دغه فورم کې ګټ څه شي دي ولې موږ تاسې مستطیلیه فورمونه نه انتخابول یا مو هم د انګلیسي د حروف څخه مو ځینې حروف نه انتخابول په اکثرو هېوادو کې کچېرې موږ وګورو یا هم په خپل هېواد کې ځینې هسپیټالونه چې جوړ شوي دي د هغوی اکثرو شکلونه چې دي د ایچ په شکل باندې جوړ دي یا هم د هسپیټال د اول حرف څخه په استفاده باندې د ایچ څخه استفاده کړې ده نو موږ تاسو ولې نور هغه شکلونه نور ولې نه کاروو د دې کانسپټ یا هم د دې فورم چې د ستوري ته ورته شکل لري د دې یوه ګټه دا ده چې په دا فورم کې موږ تاسو زونینګ د وډو د فار پسې شکل کولای شو دا یوه ګټه ده بل هغه ته دا سوال چې ما تاسو په دې فورم کې فورس وینټیلیشن ته ولیدل یا هم د کوې په واسطه سره وینټیلیشن ته ولیدل انجینر صاحبانو ته به دا ډیر واضح وي چې هغه انجینر صاحبان کچیر دي د صحې څخه ویزیت کړي د ډاکټرانو سره یې په دې ارتباط باندې یا هم د مریضانو د ناروغۍ په ارتباط باندې کچیر مباحثه سره کړي کېدای شي دې ته دا موضوع ډیر واضح وي په هسپیټال کې ما تاسو تر لایټینګ تر شزونینګ تر هر څه تر مخه تر ټولو مهم شی چې دی هغه ګډ وینټیلیشن دی که چیرې په یو هسپتال کې وینټیلیشن نه وي هغه هسپتال د دې باعث کیږي چې مریض نور هم خراب کړي خاصتا بیا د کرونا مریضانو لپاره یا هم د ټی بی مریضانو لپاره وینټیلیشن تر ټولو مهمه نقطه ده
نو فدی فورن کې کچیر مو تاسو وګورو د وینټیلیشن موضوع په ډیر اساني سره لري دا فورم یو خو بایه دا چې دلته د فورس وینټیلیشن په خپل تولیدای څنګه کچیر مو تاسو دا فورم د افغانستان یا هم د کندهار په محیط کې فارس کو لوړ طرف مو تاسو د شمال طرف وګولو په کندهار کې عموما کې بدونه د جنوبی لویدیځ طرف دی نو ان صاحبان تاسو په خپل دې ته متوجه سئ کله چې بعد د جنوبی لویدیځ طرف راځي په دې وخت کې کچیر دلته مو تاسو ریکټینګل فورم لرو یا هم داس ایچ فورم لرو هغه وخت کې دا بعد د تعمیر سره په تماس کې وروسته د تماس جهت د تعمیر څخه اوړي پر بل طرف باندې ځي خو په دې ځای کې کچیر موږ وګورو کله چې بعد د جنوبی لویدیځ طرف څخه راسي پر دغه وینګ باندې ولګیږي دا وینګ د بعد ډایرکشن ته تغیر وکړي د تعمیر طرف ته داخلي کچیر د دې طرف بعد راسي دا وینګ د بعد ډایرکشن ته تغیر وکړي وجه طرف ته داخلي نو زموږ په دې فورن کې موږ تاسو یو سنټر نقطه هم لرو یا مرکزی نقطه هم لرو چې ټول واردونه سره مشتبه دغه مرکزی نقطه باید په داسې شکل باندې جوړه سي چې ټولو واردو ته یا هم ټولو وینګو ته په صحیح شکل باندې د هوا جریان ورسي نو کله چې په دې وخت کې د دوو طرفو څخه د باد جهتونه خراس کیږي په دې ځای کې د قوې په واسطه باندې د یو خاص قوې په واسطه باندې د باد جهت تغیر وکړي او داخل ته بیایي نو دا د دې باعث کیږي چې په تعمیر کې په طبیعي ډول باندې د هوا جریان پیدا سي نو د دې فورم یوه ګټه دا سوله چې وینټیلیشن د طبیعي قوې په واسطه باندې خپله په تعمیر کې جوړولی سي دا یې هم د وینټیلیشن د موضوع حل په دې فورم کې بله موضوع د دې فورم بله ګټه د دې فورم دا ده چې په دې فورم کې موږ تاسو د ورځې په جریان کې طبیعي لایټینګ لرو یعنی زموږ تاسو واردونه یو د بل څخه متاثره کیږي نه ټول واردونه که چیرې موږ تاسو دا وارد تو ګورو یعنی که چیرې موږ تاسو پاینده کې دا وارد جوړ کو دا وارد به د محیط د لایټ څخه به استفاده کوي هغه که هر طرف ته فوت وي که دا وارد وي تاسو فرض کړئ چې دا وارد ختیځ طرف ته پروت وي نو دا وارد به د دوار جهتو څخه د لایټ او د وینټیلیشن څخه په صحیح شکل باندې متاثر شوی وي نو دا د دې فورم بل ګټه سپله دوهمه ګټه د دې فورم دا سپله چې په دې فورم کې موږ تاسو د رمپ لپاره که چیرې مهندسینو یا زموږ همصنفیانو د ساحې څخه ویزیټ کړی وي په هسپیټال کې تر ټولو جدي موضوع چې د هغه د رمپ موضوع ده رمپ په هسپیټال کې تر ټولو اساسي موضوع ده نو د رمپ ډیزاین کې موږ کوشش کوو چې داسې یو رمپ جوړ کړو چې سلوف یې باید ډېر کم وي تر څو مریضان په هغه کې په اسانۍ باندې وخیژي نو د دې فورم یوه ګټه دا ده چې موږ کولی شو د دغه فورم یو عمومي یو وینګ و رمپ ته هم مشخص کړو یعنی کولی شو موږ تاسو د یو شیپ په شکل باندې په دې فورم کې داسې یو رمپ ډیزاین کړو چې د مریضان لپاره ډېر وسا وي د رمپ په ډیزاین کې موږ تاسو ځینې قوانین لرو چې د رمپ سلوف باید تر 6% لوړ نه وي نو که چیرې موږ تاسو داسې یو فورم کار کړو چې هغه ډېر کرب یا هم ډېر ریکټینګل ته ورته وي په هغه وخت کې د رمپ صحیح ډیزاین یا هم د سلوپ ته لحاظه چې کوم رمپ موږ ډیزاین وو په صحیح شکل باندې نه ډیزاینېږي خو په دغه وینګدار شکل کې موږ تاسو کولی شو رمپ په صحیح شکل باندې ډیزاین کړو دا بله ګټه هم د دې فورم وه بله ګټه د دې فورم دا ده چې موږ په دې فورم کې مختلف اګریسونه لرو یعنی د داخلېدو دپاره یا هم د ایمرجنسي حالات دپاره کولی شو په دې وینګو کې دروازې هم ورکړو یعنی کله چې ایمرجنسي حالات رامنځته کیږي کولی شو چې موږ تاسو په هر وینګ کې جلا جلا د خارجېدو دروازه هم ورکړو یعنی کولی شو چې موږ تاسو په دې وینګ کې جلا د ایمرجنسي دروازه ورکړو په دې وینګ کې جلا کولی شو په دې وینګ کې کولی شو جلا د خطرات په وخت کې ایمرجنسي دروازه کولی شو بل ګټه د دې فورم دا ده چې دی یو مرکزی نقطه لري دا مرکزی نقطه د جې بایس کیږي چې ټول وینګونه سره ونښلي په دې مرکزی نقطه کې موږ کولای شو چې عمومي ادمنستریټر یا هم د دې هسپیټال مدیریتي سیستم ډیزاین کو یا هم کولای شو په دې ځای کې موږ تاسو داسې نقطې ډیزاین کو یا داسې ایریا وی ډیزاین کو چې د دې وینګو څخه و دې وینګو ته خدمات وړاندې کړي فرض مثال د فارمیسي د فارا کولای شو د لابراتوار د فارا کولای شو چې عمومي داسې ځایونه چې د ټولو وړو دپاره استعمال کوونکي خو تر هغه هم مهمه خبره دا ده چې په دغه فورم کې په راتلونکي ډیزاین کې دغه سنټر نقطه چې ده
دا سنتر نقطه به اوپننګ بده به آزاد یا هم خلاص فضا وي دا فضا به چې په لوړ منزل کې بده خلاص وي د جده فاره چې په دا تعمیر کې وینټیلیشن رامنځته شي هغه مریضي یا هغه ویروسونه چې رامنځته کیږي هغه بعد د اوپننګ لارې و خالص بعد ووځي نو دا بل ګټه ده د فورم د دې فورم یو بل ګټه هم دا ده چې مونږ تاسو بل ګټه د دې فورم دا ده چې مونږ تاسو د الیویشن یا د نما ډیر د ښه پټی ځای نه ولې سو د نما په داسې یو ژوندۍ نما به وي یو سټاتیک تعمیر د داسې نه جوړیږي د داسې کله چې د 3D فورم راپورته کیږي هغه به داسې فورم چې د لیدونکو لپاره به ډیر دلچسپ او ډیر د حیرانۍ وړ به وي یعنی که یو څوک دې تعمیر ته ګوري هغه به د خستګۍ احساس نه کوي او بله ګټه هم د دې فورم دا ده چې د دې لینډسکیپ ډیزاین ډیر دلچسپ را دی ځکه د ده د تعمیر فورم چې دی هغه پنځه ضلعي فورم دی او په وینګو کې کربونه هم لري چې وخت کې چې موږ تاسې د عمومي انټرنس څخه کوم وخت چې دغه د هسپیټال ایریا ته ورداخلیږو نو د هسپیټال د عمومي انټرنس څخه بیا تر تعمیر پورې موږ چې دا کوم لینډسکیپ ډیزاین یا هم د فیتوی چې ډیزاین وو هغه هم د دې فورم سره په پروفیشنل یا هم په ورته شکل کې بعد راسي کله چې موږ تاسې هغه هم د دې فورم سره په ورته شکل کې جوړ کو نو دا په خپل د تعمیر ته یو د ژوند یا هم د ژوندۍ شدلو یا هم د حرکت شدلو حالت ورته اور کوي نو د پر شاوخوا چې کوم لینډسکیپ راځي په هغه کې هم کولی شو موږ تاسې دا تعمیر ته په کتو سره په هغه کې هم دې ته ورته مغلق اشکال کار کو نو دا د دې فورم هغه بیسیکي یا هم اساسي ګټې وې چې ما د هسپیټال پروجکټ لپاره کار کوي اوس راځو کوم سکیچ ما کړی دی هغه په دې شکل باندې دی که څه هم دا سکیچ مکمل نه دی خو کدای شي زه په راتلونکي کې دې ته زنینګونه وکړم ان شاء الله هغه به هم ستاسو سره زه شریکوم په دې فورم کې انجینر صاحبانو دا چې د اول منزل سکیچ دی اول باره د استاد محترم تایید وکړ دی کله چې دا تایید سو د دې لپاره زونینګ کوو همداسې سایټ انالیسیس کوو د دې فورم لپاره یا هم د دې هسپیټال لپاره زه خیالي ډیزاین نه کوم بلکې ایریا هم لرم فاینو مینې کې د دې هسپیټال د ډیزاین لپاره ایریا ما ته راکول شوې ده ما ته ایریا معلومه ده نو زه به په هغه هسپیټال د هغې ایریا لپاره به دا هسپیټال ډیزاین وم په دې هسپیټال کې عمومي اوس عمومي فورم چې دی په دې شکل باندې دی په دې ځای کې اوس په عمومي شکل باندې موږ واردونه لرو او مرکزي نقطه لرو په دې وینګو کې به موږ ساحې ته په کتو سره د ساحې عمومي انټرنس په کتو سره به د واردو لوکیشنونه انتخابوو او مرکزي نقطه لرو په مرکزي نقطه کې موږ تاسې عمومي اوپننګ لرو او د دې اوپننګ پر شاو باندې بیا موږ تاسې عمومي د خدماتو ساحې لرو نو کله چې موږ تاسې د دې لپاره زونینګ کوو نو ښه خبره دا ده چې که تاسو کولی شئ چې دغه یو ریسرچ غوندې یو ګایډ دی که دغه پیدا کولی شئ ډېر به در سره همکاره وي ځکه په دې کې ټول اندازې او ټول ډایمینشنونه پکې تشریح شوي دي د دې کتاب یا هم د دې ریسرچ نوم دی ګایډلاینز فار جنرال وار ډیزاین دا کتاب تاسې پیدا کړئ د چپټر غوندې یو شکل لري مکمله کتاب نه دی مطالعه هم دغه میر تقریبا نوي شوره کې دي که چیرې موږ تاسو ته د کنټینټ راسو په دې کنټینټ کې ډېر دلچسپ موضوعات دي اول وار عمومي موږ ته د دې چپټر انټروډکشن لرو کې ډیزاین پرنسپل چې موږ تاسو هغه په نظر کې ونیسو د ډیزاین په وخت کې د واردو سایزونه دي چې موږ تاسو وارد باید په کوم سایز سره انتخاب کو مختلف واردونه درو په دې کې د مریضانو د خونې ډیزاین دي د هغه سایزز دي کفیسټي ده سپیس ریکوایرمنت ایریا ده همداسې ډایمینشن ان کلینیس دي په اول چپټر کې به باندې بحث کیږي دلته هم د وینډو هم د ډور د ټولو کوم سایزز چې په هسپیټال کې کاریږي د هغو ټولو سهولتو په اعتبار باندې یا هم د تعمیر کوم اندازګیری چې دي پر هغو ټولو باندې بحث کیږي په دریم چپټر کې سپیشل پیشنټ کیر ایریا باندې بحث کیږي چې موږ تاسو ځینې وخت کې په هسپیټال کې ځینې سپیشل ایریا وي هم لرو د عملیاتو لپاره یا هم د ایمرجنسي حالات لپاره نو د هغوی یا د هغو خونو په ارتباط باندې دلته بحث دی
کچيري مراتاسي فقط او فقط د دغه ریسرچ د لغاتو سره آشنای هم سو د بزمر سفاره په پروژه کې ډیره همکاري وکړي نو ټول مهندسینو ته می نظر دادی چې دی دغه کتاب فیدا کې او لزان سره مطالعه کې نو د دې په مطالعه د دې د مطالعه په کولو سره به تاسو په دې باندې وتوانیږئ چې یو ستاندر یو معیاري هسپتال ډیزاین کړئ دا ویډیو می استاد محترم او انجینر صاحبانو په دې خاطر جوړ کړل چې زموږ استاد د مهندسۍ لپاره یا هم د مهندسان لپاره کله چې موږ تاسو یو نظریه وړاندې کوو یو کانسپټ وړاندې کوو هغه د ټیکس په شکل باندې نه کیږي نو زه هم د دې ویډیو د وړاندې کولو لپاره نظر می داو چې ما د یو مهندس خپل خبرې ور او په سی شکل باندې واوریدل سي نو د هغه سره یا هم مخامخ انټرویو کول په عمومي که چیرې موږ تاسو مهندسۍ ته په عمومي نظر باندې ګورو کله چې یو مهندس د خپل پروژې کانسپټ وړاندې کوي د هغه سره مخامخ انټرویو کې یا هم که چیرې د ویډیو په شکل باندې جوړ سي دا به ډیره مناسبه او ښه طریقه وي نو خدای دې وکړي دا ویډیو مې خوښه شوي د دې د زونینګ او د ډیزاین لپاره کېدای سي نورې ویډیوګانې هم ولرو نو نظر مو د دې ویډیو په اعتبار باندې پرېږدئ نو نو ښه وخت ولرئ د خدای په امان خدای دې وکړي د رخصتیانو څخه په سي شکل باندې استفاده وکړئ